د ادب، شعر او شاعرۍ قدرمنو مینوالو، خدای بخلی عبدالقدوس پرهیز زمون د علم او پښتو ادب یو رښتینی خدمتګار، بااحساسه شاعر او پیژندل شوی او منلی ادیب او لیکوال و. د پرهیز صاحب شعرونه او ادبي لیکنې ډېرې خوږې او په زړه پورې دي. دی هغه تکړه لیکوال او شاعر دی چې خپل شاعرانه افکار او تخیلات او د خپل سپیڅلي او پاک زړه آرزوګانې، هنري او ارماني پیغامونه او ژوره مینه یې د خپل هیواد او هیوادوالو په تیره بیا د پښتو او پښتونولۍ سره او د پښتني عزت په راویښولو، پاڅولو او هڅولو کې د انساني او ټولنیز ژوند ډیر ژور او رښتیني انځورونو، کلتوري او معنوي ارزښتونو په تړاو د مینې راز و نیاز، عشق او محبت خبرې په ډیر ښکلي او ظریفانه بڼه انځور کړي دي. لنډه دا چې د ده شاعرانه ژبه ډیره خوږه، رنګینه او هنري ژبه ده. د خپل لوړ تخیل، ادبي ظرافتونه او معنوي لوړتیا د خپل اوچت قلم په وسیله په بلیغه، ساده او روانه ژبه بیان کړي دي. ما د عبدالقدوس پرهیز یو خوندور شعر چې د انساني او هنري آرمان څخه ډک پیغام لري انتخاب او د کلمه کړی دی. تاسو د ادب، شعر او شاعرۍ درنو مینوالو ته یې ډالۍ کوم. د شعر عنوان دی اسرو سره رازه. یا شمشه بلیگا پلوشو سره رازه، یا شمشه بلیگا پلوشو سره رازه، یا ځان ستی پتنګ کړه د اسرو سره رازه. یا دا کړه یا هغه خو په رموز د ژوندون پوشه، یا دا کړه یا هغه خو په رموز د ژوندون پوشه، ژوندون سوز و ګداز دی د اسرو سره رازه. محفل د ګل رخانو سوز و ساز د محبت شه، محفل د ګل رخانو سوز و ساز د محبت شه، مطربه که راځې سو نغمو سره رازه. که غواړې چې امراض شي د خوبانو په محفل کې، که غواړې چې امراض شي د خوبانو په محفل کې، ساقي په بې صبرۍ ډکو پیالو سره رازه. یو ځل بیا انګامه د ښکلا ګرمه د ګلزار کړه، یو ځل بیا انګامه د ښکلا ګرمه د ګلزار کړه، بلبله دې ګلشن ته ترانو سره رازه. ام گل شته دی، ام مل شته، ام مطرب او هم شاعر، ام گل شته دی، ام مل شته، ام مطرب او هم شاعر، دې ژوند او دغې خوند ته مسیدو سره رازه. تروش مکینه په کنج کې غوټه خلاصه له تندي کړه، تروش مکینه په کنج کې غوټه خلاصه له تندي کړه، د ژوند اتڼ کې ګډ شه لوی وړو سره رازه. هر څه کې ښکلا شته زړونه ډک دي له الفته، هر څه کې ښکلا شته زړونه ډک دي له الفته، په خلاصو سترګو ګوره پوهېدو سره رازه. تازه مړاوې ګونه په خوږو ګرمو بوسو کړه، تازه مړاوې ګونه په خوږو ګرمو بوسو کړه، وږمې د هوریته نڅېدو سره رازه. ژوندي مړه احساسات د وطن پالو په سینو کړه، ژوندي مړه احساسات د وطن پالو په سینو کړه، سیلاب د سمسمونه خو وختو سره رازه. پرهیز د باڼو فرش دی غوړولی ستا پښو ته، پرهیز د باڼو فرش دی غوړولی ستا پښو ته، د نوي ژوند بهاره غوړېدو سره رازه، د نوي ژوند بهاره غوړېدو سره رازه.